کول ګرانو پتونکو السلام علیکم زه مسند علی اخون کتونکو نن مونږه اسوند تراغلی او پاسپورت کې زمو سره یو زلمه لیکوال لید شهاب بخاری دا غنوم ده دا شعر او ادب په حواله به سره خبرې اترې کوو شهاب صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کله ویل ډیر زیات مننه زی خوشاله شي شهاب صاحب زمونږه کتونکو ته کتا سو خپل لنډې شان تعارف وکړي راول خو جستا سو او تاسو د پوره ټیم ډیر زیات مننه زمانم شهاب بخاری ده زاد کوزدر ته ادینزو تحصیل سره تعلق لرم جنگو زم د کلی نوم دی او په علم او ادب کې د شعر او شاعرۍ ادنا طالب علم یم او په هغه کې کار کوم وخت په وخت باندې شهاب صاحب زده کړې او څونه کړې زده کړې خو بس دغه کړې دي چې د استادانو سره کښېنم د شاعرانو سره کښېنم او شعر مې خوښي په شعر مین یم په شاعرانو مین یم په مینانو مین یم نو بس دغه منډه ترله روانه ده او د دغه استادانو سره کښېنو تقریبا واته کاله وشو چې د شعر سره تړلی یم ټیک دی تعلیم په حواله ما تپوس کو چې تعلیم یو څونه دی تعلیم خو جې شپاړسم کړی دی په پښتو کې او د اباسین یوسفزی صاحب په خوښه باندې چونکې ما بی ایس سي وکړه نو هغه ماته وویل چې ستا رجحان چې دی نو دا شعر ته دی نو ته شپاړسم لازمي په پښتو کې وکړه د دې نه وروسته بیا بې شکه ته ایم ایس سي وکړه نو شپاړسم مې تعلیم دی ټیک دی او لیکل په څه باندې کوئ شاعري د څو نه وخت نه کوئ شاعري خو جې ټول شاعران هم دغه خبره کوي چې یاره دا پیترتی سیز دی او دا د بچپن نه د انسان په دغه کې دننه دا جراثیم موجود دي په شعور لاشعور کې خو باقاعده زه چې وړوکی وم نو په ما باندې بد شي ته د مشرانو دا کمې چې زمونږ فنکارانې زنانه وې لکه نغمه شوه یا ګلنار بیګم شوه او داسې نورې هم نازی اقبال هم په دغه کې یو رول ادا کړی دی نو په ما باندې به دا ټپې ډېرې زیاتې خوږې لګېدې دا شاعري به په ما ډېره خوږه لګېده اگر چې زه به پرې پوهېدم نه خو نو زما خیال دی چې هغه جراثیم هم دقې ته شاعرانو ویلي دي چې دغه جراثیم موجود و باقاعده شعر بیا په نهم لسم کې زه وم چې زه په شعر پوه شوم نو ما شعر لیکل شروع کړل نو زیات په څه باندې لیکل کوئ غزل لیکئ نظم لیکئ نو تب ازمایي خو مې په هر څیز باندې کړې ده لږه ډېره په نظم مې هم کړې ده په غزل مې هم کړې ده په آزاد مضمونو باندې هم کله کله تب ازمایي کوم خو غزل مې ډېر زیات خوښ دی ٹھیک دی زمونږ پښتانه شاعران چې دي زیاتره غزل نظم یا آزاد نظم لیکي نثر زمونږ په پښتنو کې ډېر زیات کم دی نو په نثر په حواله باندې تاسو څه وایئ چې یو لیکلی دي نو نثر خو ما په لحال نه دی لیکلی اگر چې ما ته اوس حکم میلاو شوی دی چې په کار ده چې ته نثر ولیکئ نو اوس مې اراده ده انشاءالله نثر به ولیکم او زما په خیال باندې نثر ډېر ضروري څیز دی د شاعرۍ دپاره او هسې هم د خپل وطن دغه دپاره چې کوم دی ځکه چې هر سړی نظم نه ګوري هر سړی نظم نه ګوري او هر سړی نظم خوښی هم نه نو نثر ډېر ضروري دی د نثر کتابونه خلک ډېر ګوري نو موږ له هم په کار ده او ټولو ولس له هم په کار ده چې څوک لیکوالان دي په کار ده چې په نثر کې کار وشي او زموږ خو انشاءالله اوس هم په نثر باندې کار شروع کولو ته اراده شته زموږ کتونکو ته به څه ډالۍ کوي د خپل کلام نه بس چې صدر غریبي به ورته وایو یو کلام به ورته ووایم چې سره سره موجود دی هغه به ورته ووایم چې د خلکو په سرونو باندې خپې ږدي او روان دي د خلکو په سرونو باندې خپې ږدي او روان دي بدبخته دي انسان ته چې سجدې ږدي او روان دي ډېر ښه مننه او د داسې خودداری نه مې توبه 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 ده د داسې خودداری نه مې توبه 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 ده د خوارو په مرو باندې چړې ږدي او روان دي ډېر زیات ښه مننه جی او اغیار به څنګ په موږ باندې نه بریالي کېږي اغیار به څنګ په موږ باندې نه بریالي کېږي ته وګوره څنګ یو بل ته اوږې ږدي او روان دي ډېر ښه دا شعر بیا ووایه مننه اغیار به څنګ په موږ باندې نه بریالي کېږي ته وګوره څنګ یو بل ته اوږې ږدي او روان دي او دا مینه ده که درد دی رسوایي ده که ګناه ده دا مینه ده که درد دی رسوایي ده که ګناه ده په زړه کې مې بېدرېغه وسوسې ږدي او روان دي ډېر ښکلی شعر دی او د شعر نه خبر نه یم خو په شعر باندې پوهېږم د شعر نه خبر نه یم خو په شعر باندې پوهېږم زما سره په ضد کې چې مصرې ږدي او روان دي ډېر ښه او ته د دې چې هغه به چرې هم په وړاندې لاړ نه شي شهابه هغه به چرې هم په وړاندې لاړ نه شي شهابه چې غلې د بل لاره کې تېرې
ریګ دی او روان دی ډیر خلک ډیر خلک جی دا شعر او ادب سره نور هلی زلستا سو د پښتو په حواله باندې داسې سشته دا شعر او شاعرینا علاوه ز یو خپل پیج هم چلو ما دا ادبی غرزنگ پنوم باندې په سوشل میډیا په یوټیوب کې هم شته او په فیسبوک باندې هم شته دا هم کوم او په دې ادبی غرزنگ کې موږ د څه وخت په وخت موسیقي پروګرام هم کوو او د دې علاوه دلته یوسف زی ادبی ټولنه د زمونږه یوسف زی ادبی دوستان یاد پنوم باندې دا غړې ما او نور هم د پنکارانو سره هم کینم پنکاری دا رباب خصوصا رباب مې ډېر زیات خوښي او چې لږ ډېر غږولی هم شم نو دغې سره موږ ښه وخت ډېر دی او چېرته چې محفل یو نو بس ځان ورته رسوم بله جی زمونږ د پښتو په حواله باندې موږ یو تحریک چلو د پښتو د لیک لوست په نوم باندې د پښتو لیکل او لوستل چې دي د دې عام کولو دپاره نو سکولونو کالجونو یونیورسټیانو ته حجرو ته او داسې بازارونو ته ورځو د شاعر کتاب رالو د شاعر د نثر د لیکوال د نثر کم کتاب چې دی هغه راخلو افسانه شوله یا داسې ناولې شولې او هغه دې زلمو ته ورکوو چې یاره د پښتو د لوستل دې شروع کړي د لوستلو سره د پښتو لیکل هم زیات شي نو په دغې حواله تاسو په خپل ستاسو ادبي غورځنګ هم دی او پیج هم چلوئ نو د لیک لوست لپاره تاسو څه کردار لوبولی شئ زه خو به دا ووایم درته چې څنګه ما خبره وکړله او تاسو هم وویل ادبي غورځنګ هم یو داسې پلیټفارم دی چې په هغې کې مونږ مختلف شاعران راغواړو اباسین صاحب نور الامین یوسف زی صاحب نواز یوسف زی صاحب انیب قیس صاحب د دې نه علاوه رحمت شاه ساحل صاحب دغه ټول ملګري زموږ په لیست کې شته په دې کې څه شوي دي او څه پاتې دي نو زه کتونکو ته دا هم وایم چې ادبي چې څومره هم پاڼې دي او ستاسو دا کم د لیکوالانو په باره کې چې دا کم سیز ستاسو شروع کړی دی نو دا په دې کې ډېر ښه رول ادا کولی شي زما په خیال باندې نو دا هم یوه بهترینه طریقه ده چې زموږ کتونکي او یا زموږ چې کم نوی نسل دی هغو دا ګوري نو ځکه چې د کتاب نه مونږ لرې وتی یو خړی دی کتاب له مونږ غاړه نه ورکوو دغه مونږ ته داسې یو ټایم ځای کوي دغه ورته ښکاري او د څو دا موبایلو کې مشغول شوي یو په فیسبوکونو کې مشغول شوي یو په دغه واټساپ په دې سیزونو نو زه یم چې که په سوشل میډیا کې دا سیزونه مونږ ډېر کوو په سوشل میډیا کې نو دا به زموږ لپاره یو ډېر ښه اثر ولري او زموږ د کتونکو زموږ د نوجوان نسل به په دې ډېر ښه نمایندګي وشي او زموږ لخوا خو چې ستاسو سره هم څه تعاون وي انشاءالله تابعدار مننه ډېره مهرباني خو زموږ د لیکوال کتونکو ته به څه پیغام ورکوئ بس دوی ته خو به دا ووایم چې لنډ پیغام ورته ورکړم چې پښتو وایئ پښتو لیکئ پښتو لولئ او پښتو کوئ ډیره زیاته مهرباني کتونکو شهاب بخاری صاحب تاسو واورېدو زلمی شاعر دی او کلام یې هم ډېر زیات ښکلی کلام و زما خو ډېر زیات خوښ شو هیله لرم چې ستاسو به هم خوښ شوی تر بل پروګرامه پورې ستاسو نه اجازت غواړم الله په امان